رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الغيبة أشد عن الزنا وكما قال صلى الله عليه وآله وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم أما بعد زمانة سلسلية نقشبندية عليه السلام محبت لرنكو ونسبت لرنكو دوستانو او د الله تبارک وتعالى په محبت کې د مختلفو محلونو او د مختلفو کورونو راغلو د الله عاشقانو الله تبارک وتعالى زموږ ستاسو ټولو په خپل کور کې د حاضري قبول او منظور وفرمایي الله تبارک وتعالى دې موږ تاسو ته همیشه لپاره بار بار د ذکر په مجالسو کې او د ذکر فکر او د اسلام په مجالس کې د حاضرۍ توفیق او سعادت نصیب کړي. آیت مبارکه ستاسو په وړاندې ما تلاوت کو. الله تعالی فرمایي چې مؤمنانو اجتنبوا کثیرا من الظن، تاسو د بدګمانۍ نه ځان بچ وساتئ. په چا باندې بدګماني مه کوئ، په چا باندې بدګمان هغه په اسلام کې منع دی او حرام دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک هم دے چی ظن المؤمنین خیر، په مؤمنانو باندې خیر ګمان کوي. د دې مثال داسې دی، مثلا یو سړی روان دی او ورسره یو زنانه ده روان دی، نو ته په هغه باندې دا ګمان مه کوه چې یاره دا څوک دی او څوک نه دی. ته وایه چې یا به بی بی وي، یا به مور وي کوه، یا به لور وي، یا به خور وي. نو دې ته ویل کېږي د خیر ګمان. اسې په زور باندې ګمانونه مه کوه چې یاره دا څوک ورسره روان دي. داسې یو مثال دی، نور داسې دنیا ډېر مثالونه کېدای شي. مسلمان بل مسلمان باندې ښه ګمان ساتي. ولا تجسسو، آیات مبارک کې درې احکام راغلي دي. یو حکم دا دی چې تاسو په چا بدګماني مه کوئ، بل حکم دا دی چې د چا تجسس مه کوئ. تجسس دې ته چاته په پټه باندې غوږ کېدي چې یاره دې څه وایي. دوه کسان ولاړ دي، ته ورته ډډې ته ودرېږي چې دادی په خپله کې څه خبرې کوي، یا څوک ناست دي ته ورته یو ځای کې ودرېږي چې دادی په خپله کې څه خبرې کوي، یا د چا دروازې ته غوږ کېدي، یا د چا کور دیوال ته غوږ کېدي. دې ته تجسس وایي. دا هم حرام دی، دا به هم نه کوي. د چا تجسس او د چا د پټو خبرو ته به غوږ نه کېدي چې دای په خپله کې څه وایي. او درېیم حکم دا دی چې ولا یغتب بعضکم بعضا، تاسو د یو بل غیبت مه کوئ، یو بل پسې تاسو غیبت هغه مه کوئ. غیبت تشریح هم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پخپله په حدیث مبارک کې کړی ده. نبی علیہ السلام فرمایي چې ته د یو مسلمان ورور پیشې شه، داسې خبره وکړي چې په مخامخ کې باندې هغه خفه کېږي. داسې چا پسې خبره کول چې ته بس په مخامخ نه شي کولی، دې ته غیبت وایي. نو صحابو تپوس وکړو چې که دا خبره په هغه کې موجود وي، موږ یې ورپسې پیشې شه کوو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي که دا عیب په هغه کې موجود دی او ته پیشې شه ورپسې کې، نو دا غیبت دی. او که په هغه کې نه وي ته ورپسې لګیای، دا خو بیا د غیبت نه غټه ګناه ده چې بهتان ورته ویلی کېږي. بهتان دې ته چا کې یو ګناه نه او ته په زور چې کوم دی نو په هغه باندې تړي، دې ته بهتان وایي. نو غیبت چې دی نو هغه ډېر نقصاني څیز دی. او زموږ ستاسو مجلسونه هغه همیشه دپاره غیبت باندې مزین کېږي. او عام خلق اوسه چې خواسم چې دی نو غیبت کې مبتلا وي، چې د غیبت نه بالکل قطعا ځان وساتو، بالکل چې چا پسې خبره ونه کړو. زموږ اکابر به داسې وو چې هغوی به چا به چې چا پسې ښه خبره هم شروع کړه، نو بس هغه ځای کې به ودرل چې بس ټیک ته مخکې به هغه تذکره د چا نه کوله. ځکه چا پسې چې بحث شروع شي نو ښې خبرې هم کوي، نو منځ کې پکې یوه خبره داسې راځي چې هغه د عیب وي چې یاره دا کار هم پکې شته دی، دا کار هم پکې شته دی. نو غیبت نه چې زموږ ستاسو مجلسونه هغه خالی شي. او حدیث مبارک کې راځي چې الغیبت اشد عن الزنا، غیبت چې دی دا د زنا نه سخته ګناه ده.
زنا دم رسخت گنا د سمچ غیبت علماء به د دې وجه کړی د چې وجه دا ده چې وکس زنا وکړه او د پسیت په دل سره توبه وویستله او نو الله تعالی به دې معاف کړي په دې توبه باندې به خدای پاک دې معاف کړي خو غیبت داسې شی دی چې دا که ته ځان سره توبه وباسې ډېرې توبې ځان سره وباسې په دې تا الله تعالی نه معاف کوي تر څو چې د چا پسې ته خبره کړې ده او چا پسې دې سپکې خبرې کړې هغه نه به معافي غواړي تر څو چې هغه نه معاف کړي الله تعالی دې نه معاف کړي او آیت مبارک یو پسې فرمایي چې ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه تاسو کې څوک دا خوښوي چې د خپل مړ ورور د مړ ورور غوښه وخوري فکرهتموه دا خو تاسو هېڅوکم نه خوښوئ ټول به دا خبره ناخوښوي فکرهتموه تاسو ټول به دا خبره ناخوښه ګڼئ نو غیبت مثال داسې دی لکه د مړ ورور غوښه خوړل د مړې غوښه خوړل دا د غیبت مثال او حدیث مبارک کې دا هم راځي چې څوک چې د چا پسې غیبت کوي نو دی خپلې نیکۍ هغه د بل مسلمان ورور ته ورکوي د ده دا نیکۍ چې دی نو هغه د ده د عملنامې نه ختمیږي او د هغه په عملنامه کې لیکلی کېږي نو الله دې مونږ او تاسو د غیبت نه وساتي غیبت چې دی دا د تکبر یو قسم دی تکبر الله تعالی ته ډېر زیات ناخوښ دی د غیبت مطلب دا دی چې ته تکبر کوې ته ځان ښه ګڼې او هغه سپک ګڼې چا پسې چې ته خبرې کوې ته ځان د هغه نه اوچت ګڼې او هغه د ځان نه سپک ګڼې ځان پاک ګڼې او هغه عیبجن ګڼې او ځان پاک ګڼې ځان نیک ګڼې او هغه ګناهګار ګڼې ځکه بل پسې غیبت کوې دا غیبت دا د تکبر یو قسم دی بلکې دا عیني تکبر دی چې ته خپل ځان اوچت ګڼې او بس سپک ګڼې نو الله تعالی ته تکبر ډېر ناخوښ دی چا چې تکبر کړی دی الله تعالی هغه ضایع کړي دي تکبر عزازی لره خوار ګرد تکبر عزازیل را خوار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد تکبر عزازیل خوار کو شیطان چې لوی علم و سره لوی عابد ډیر لوی عبادت گزار دا شیطان حدیث مبارک کی راضی په اوس مکو او اسمانونو کې یو لیش دی تاسو پاتې نو چې اته کې د سجده نه وکړي دمر لوی عبادت گزار او عابد او ډیر لوی عالم مو علم مو سره د مرو چې د تمام فرشتو استاد د ټولو فرشتو دی استاد استاد د مرو لوی علم مو او ډیر لوی عارف مو عرفان د الله تعالی ورته هم ډیر حاصل د مرو معرفت ورته حاصل شي په کائنات کې لومړی ګنا او لومړی نه فرمانی دا وکړه چې الله پاک د حکم د سجدی نه انکار لیکن په دغه وخت کې الله تعالی ذات جلال کې رالو او د ته حکم کو چې اوزه د جنت نه په دې وخت کې مده پوهه ده چې الله تعالی ذات باندې غصه نه غالب کیږي په دغه ټیم کې مده الله نه سوال کوي چې ربي انظرنی الی یوم یبعثون الله د جنت نه مې خو باسي خو قیامت پورې ما ته ازادي راکړي نو الله تعالی سوال قبول کو الله فرمایي چې فانک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم تر قیامت پورې به ته ازادي نو په دغه ټیم کې الله د سوال قبول کو ده ته پته ده چې الله تعالی ذات باندې غصه نه غالب کیږي معرفت د الله تعالی هم متحاصل دی علم هم ورسره و عبادت هم پکې و عرفان هم پکې و او عشق پکې نو عین د عشق دا پکې نو که چېرې په ده کې عشق وي نو چې څنګه د الله حکم شوی وي نو بس سر تسلیمې خم هې جو مزاج یار مې آئے فوراً به د سجده کوله که ده کې د الله تعالی د ذات عشق وي نو په ده کې عشق نو عشق دا ډیر لوی شی دی چې کله انسان کې د الله او د الله د رسول محبت انسان په زړه باندې هغه غالب شي نو بس دغه انسان ته هر نیک عمل آسان شي او هر ګناه به ورته داسې ښکاري لکه غر دا ذکر دا مجلس چې مونږ تاسو دلته رجمع کیږو او دا زرګونه نګه بار بار او ذکر جهري کوو ذکر خفي کوو دې دپاره کوو چې مونږ تاسو ته د الله او د الله د رسول محبت حاصل شي چې کله الله او د الله رسول محبت زموږ ستاسو زړه ته ننوتو نو بس هر ګناه نه به الله مونږ محفوظ ساتي انشاءالله هر نیک عمل به الله مونږ ته اسانوي الله به مونږ ته د نیک عمل لارې په خپله کوله وي انشاءالله او د ګناه لارې به الله تعالی مونږ ته بندې ساتي انشاءالله چې کوم انسان نیکیو طرف ته زړه مایله دی مونځونه یې پابندۍ سره دي د جمعې سره دي ذکر توفیق ملاویږي د قرآن تلاوت توفیق ملاویږي دغه انسان دې پوه شي چې زه د الله محبوب بنده یم او چې انسان روټین هغه ګډوډ دی قرآن تلاوت نه کوي ذکر نه کوي مونځ دغسې حال احوال دی
او کله کړي کله نه کړي کله قزا کړي دغه انسان دی په دې پوه شي چې الله تعالی زما سره مینه نه ساتي زه د الله مبغوز بنده یم که الله زما سره محبت وي ماته به د نیکو اعمالو توفیق ملاوي تاسو ټول چې دلته راغلي تاسو د الله محبت دی الله راوسي تاسو په خپله نه یې راغلي تاسو ټول الله راوسي الله دې همیشه تاسو خپل ذکر مجلس ته راولي الله دې همیشه موږ تاسو سره محبت وکړي الله دې موږ تاسو د غیبت نه وساتي چې کوشش وکړو انشاءالله همیشه لپاره کوشش وکړو چې بس کوم ځای کې غیبت شروع کیږي چې هغه ځای نه پاسو موضوع بدلو او هغه روح کچرې وسطې رسې نو په خوله باندې وایي چې غیبت مه کوه غیبت نه دی پکار ماسخوتن ټایم کې ځان سره حساب کوو چې نن مې غیبت کړی او که نه مې دی کړی انشاءالله ځان سره په خپله محاسبه وکړو ناقصد وکړو چې زه به غیبت نه کوم انشاءالله یو ګناه خو پرېږدو انشاءالله چې غیبت پرېږدو بیا به مو الله نظر هم محفوظ ساتي بیا به الله تعالی انشاءالله د نورو ګناهونو نه هم بچ کېدلو توفیق راکوي آهسته آهسته انشاءالله کوشش کوو چې یو ګناه قص ځان سره وکړو که ځان پابندي ولګو چې دا ګناه به زه نه کوم انشاءالله الله تعالی به موږ تاسو ته ټول ګناهونه یو ورځ داسې راشي چې چټکاره راکړي ټول ګناهونه به الله تعالی انشاءالله محفوظ کړي الله تعالی دې زموږ ستاسو استقامت نصیب کړي الله دې زموږ ستاسو خپل محبت او خپل رضا نصیب کړي واخر دعوانا